السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوي او د ډیر وړوکي لیکچر سره، خو د ډیر زیات امپورټنټ لیکچر سره. لیکچر به ټوټل یا 6 منټ یا به 7 منټ، خو لیکچر ډیر زیات امپورټنټ دی. امپورټنټ څنګه دی؟ اوس ګوره، زه تاسو ته په دې یو لیکچر کې هم دا ټول ویلی شم، خو که فار ایگزامپل تاسو بیا لیکچر ګورئ او په سرچ کې ورکوئ، نو تاسو ته بیا داسې راځي نه. اوس که زه ریلیشنشپ دا زموږ ټاپک دی، دا زه هیډینګ ورکم او زه پکې په منځ کې بیا کنورژن وکړم چې مطلب سنټیګریډ سکیل به کیلون سکیل ته څنګه اړی، کیلون به سنټیګریډ ته څنګه اړی، سنټیګریډ به فرنهایټ ته څنګه اړی. نو کنورژن باندې به زه په هر یو کنورژن باندې بیله بیله شارټ ویډیو جوړم چې تاسو ته په فایند کولو کې په سرچ کې بیا اساني. نو دا اوس جدا ټاپک دی، صحیح ده. لینک ګورئ د شاته چې څومره لیکچرز را روان دي د هغې سره لینک دی. ٹھیک شو؟ نو لیکچر انتهایی وړوکی دی. په دې کې به زه صرف نن فارموله لیکم چې ټمپریچر به د یو سکیل نه بل ته څنګه اړو، جنرل فارموله به لیکم. خو شاته په هر یو کنورژن کې 3 قسمه کنورژن دی زموږ سره، لکه مطلب د سنټیګریډ او د فارنهایټ په منځ کې، د سنټیګریډ او د کیلون په منځ کې، او د فارنهایټ او د کیلون په منځ کې. دا 3 قسمه کنورژن دی، خو په ټولو کې به دا فارموله استعمالیږي. دا کم ریلیشنشپ چې زه تاسو ته نن لیکم، دا به تاسو ته په ټولو کې استعمالیږي. نو چې تاسو په دې باندې نن ځان پوه کړو، نو بیا به تاسو ته الوا وایي. د الوا هر یو کنورژن انتهایی آسان. اوس کنورژن ضروري ولې دی؟ نو تا ته پته دی، تا ته ډاکټر وایي ستا خو مړه نارمل ټمپریچر دی. څومره ټمپریچر دی؟ ډاکټر تعالی ګوره په خوله کې ترمامیټر کیږي، صحیح ده؟ په موت کې د ترمامیټر کېښودو یا دې په ترخ کې کېښود، هغه ستا خپله مرضي ده. ټیک شو که نه؟ ټمپریچر دې د ښکایي ناپ کوي او ته ورته څومره دی؟ ته وایي چې 98.6 ډګري فارنهایټ دی. ته ورته ووایې مړه ماته په سنټیګریډو کې ووایه. تاسو ته پته ده په سنټیګریډ کې دا برابري د 37 ډګري سنټیګریډ. د څه برابري؟ د 37 ډګري سنټیګریډ. ښه، بیا بله ورځ بیا لاړې، دا ځل دې تبه ده او ډاکټر دله ترمامیټر درکړو، ستا چې کوم ټمپریچر و ډاکټر ته ویل که ستا خو 102 تبه ده، ته ورته 102 ډګري فارنهایټ. تا ته ووایي، ته ورته ووایې چې یاره مړه ماته په سنټیګریډ کې ووایي. تا ته وایي ته سویم کلاس کې، ته ورته زه په 9 کې یم. مړه نو وایي دا ته خپله نشي کنورټ کولی، خو 102 ډګري فارنهایټ سنټیګریډ ته واړوه که نه. نو څنګه به یې کنورټ کوو؟ نو د دې د کنورژن دپاره ضروري دی د ټمپریچر زموږ سره ریلیشنشپ شته. د ټمپریچر سکیل زموږ سره په خپل منځ کې ریلیشنشپ شته. لکه تاسو وګورئ په یو ځای کې آیس پوینټ که زه په سنټیګریډ سکیل اخلم په ډګري سی کې، نو دا زموږ سره دی 0 ډګري سنټیګریډ. د اوبو خبره کوم، ښه ګورئ تاسو ته پته را چې د څه شي خبره کوم، د اوسپنې آیس پوینټ نه یادوم. ښه، د څه خبره کوم؟ د اوبو آیس پوینټ یې زموږ سره په سنټیګریډ سکیل باندې څه دی؟ 0 ډګري سنټیګریډ دی. او سټیم پوینټ یې زموږ سره په سنټیګریډ کې څه شی دی؟ 100 ډګري سنټیګریډ دی. خو دا که مونږ وګورو نو په فارنهایټ سکیل باندې د اوبو آیس پوینټ څه شی دی؟ 32 ډګري فارنهایټ دی. او سټیم پوینټ یې څه دی؟ 212 ډګري فارنهایټ دی. څومره دی؟ 212 ډګري فارنهایټ. شان په کیلون سکیل باندې د اوبو آیس پوینټ زم سره سره 273 کیلون دی او سټیم پوینټ څه شي دی؟ 373 کیلون. نو مطلب سره ریلیشنشپ خوشته کنه د دې ټمپریچر سکیلز په خپل منځ کې سره ریلیشنشپ شته. نو دغه ریلیشنشپ د پاره به مونږ څه لیکو؟ د دې ریلیشنشپ د پاره به مونږ ولیکو یو جنرال فارموله نن، او دا جنرال فارموله به بیا زه د دې نه بعد په هر یو کنورژن کې استعمالوم. که د سنټیګریډ نه فارنهایټ تاړم، که د فارنهایټ نه سنټیګریډ تاړم، که د سنټیګریډ نه کیلون تاړم، او که د کیلون نه فارنهایټ تاړم. نو په هر یو کې به بیا زه دا فارموله استعمالوم. نو زه به ولیکم جنرال فارموله، جنرال فارموله. ٹھیک شو؟ جنرال فارموله زموږ سره اوس څه شی ده؟ جنرال فارموله زموږ سره داسې ده. اوس خو ته به اول په ذهن کې دا خبره ګورې، کلیک کې به بیخي به پر خپل ذهن کې داسې کښېنې. زه به اوس 2 خبرې کوم چې ټمپریچر ان سکیل 1 او ټمپریچر ان سکیل 2. ته چې کله کنورژن کې نو د څه په منځ کې به کوې؟ د 3 سکیلز په منځ کې خو به ایټ ا ټایم نه کوې که نه، خو یا به د سنټیګریډ نه فارنهایټ تاړې، یا به د سنټیګریډ نه کیلون تاړې، او یا به د فارنهایټ نه کیلون تاړې، یا وایس ورسه، مطلب واپس به یې راړې. خو کنورژن به همیشه لپاره د 100 سکیل په منځ کې د 2، د 100 سکیل په منځ کې 2. نو یو سیټ ته دی سکیل 1
او بل سیټ ته به سکیل 2 او د دې په منځ کې ریلیشنشپ دی مطلب زه به وایم د دې سکیل دا ټمپریچر د دې دویم سکیل له کم ټمپریچر برابر دی د دې سکیل دا ټمپریچر لکه زه اوس وایم که نه موږ داسې وویل د دې فار ایگزامپل ما فارنهایټ سکیل واخیستو یو مې سنټیګریډ سکیل واخیستو کم سکیل مې سلیکټ کړو مثال وایم ښه فارنهایټ او سنټیګریډ زه وایم د فارنهایټ سکیل 98.4 ډګري فارنهایټ د دې دویم سکیل کم ته چې ما سنټیګریډ سکیل ویلې د هغې د 37 ډګري سنټیګریډ برابر دی د 37 ډګري سنټیګریډ برابر دی نو څنګه به برابر او د دې لپاره جنرال فارموله داسې ده دې خوا ګوره جنرال فارموله شاباش دې باندې خبره باندې ځان پوه کړه ګورې په دې خبره ځان پوه کړه په هر کنورژن کې به دا استعمالیږي دوه سکیل به د سره د دې سکیل یو ټمپریچر به تاله درکړی او دغه بل به دنه غواړي چې دې ته واړوه یا به دله په دې سیکنډ سکیل کې درکړی د دې کې به دنه غواړي چې دې ته راواړوه لکه تا ته اوس وایم چې 37 ډګري سنټیګریډ یې درکړی او دا فارنهایټ ته واړوه نو تا ته پته ده 37 ډګري سنټیګریډ خو د 98.6 ډګري فارنهایټ برابر دی خو دا په کومه فارموله باندې راغلی دی نو موږ خو هغه لیکو که نو چې هر یوازې 37 خو تاله نه دري تاله اوس درکړي چې 140 ډګري فارنهایټ به څو برابري نو ته به څه لیکې فارموله به لیکې نو دې خو ګوره فارموله داسې ده ټمپریچر آن سکیل 1 اولنی سکیل کمی چې دله درکړی دی صحیح ده هغه ته به ته وایې سکیل 1 به ورته ووایې هغه ټمپریچر آن سکیل 1 ماینس آیس پوینټ د دغه سکیل کمی چې دله درکړی د دې به څه معلوم څه به ماینس کې دي آیس پوینټ به دي ماینس کې کم سکیل چې تاله در ګوره دوه سکیل به در درکړي دماغ به ګوره ستاسو د ځم نه خرابوم ځان له به هم نه خرابوم دوه سکیل به درکړي لکه دلته تاسو ګوره فارنهایټ او سنټیګریډ ګورئ سنټیګریډ فارنهایټ یا فارنهایټ یو کیلوین دوه سکیل وي په دې سکیل باندې به کم ټمپریچر چې تاله درکړی یا تا نه کم غواړي هغه ټمپریچر او د هغې آیس پوینټ او ډیوایډډ بای ټوټل ډیویژن چې په هغه سکیل باندې کمی لکه که تاسو اوس وګورئ که نه که سنټیګریډ سکیل یې ده نو سنټیګریډ سکیل آیس پوینټ د سنټیګریډ څه شی دی 0 ډګري دی او په سنټیګریډ سکیل ټوټل ډیویژن څومره دی 100 که فار ایگزامپل فارنهایټ سکیل نو زه به ولیکم ډګري فارنهایټ د فارنهایټ آیس پوینټ څه شی دی 32 دی او په فارنهایټ باندې ټوټل ډیویژن څو دی 180 دی ٹھیک شو کنه نو دغه ټمپریچر به ولیکي آیس پوینټ به ماینس کې او په څومره چې په ټوټل ډیویژن دی هغه باندې به څه کې تقسیم به کې از ایکوال ټو وس دویم کم یو ته به څه ته کنورټ کې کنه نو هغه ټمپریچر به سره راشي ټمپریچر آن سکیل 2 minus the scale 2 ice point divided by total division شاباش چې دا قصه تاته معلومه وي ټمپریچر آن سکیل 1 دوه سکیل به دله درکړي یو نه بل تاړی نو ټمپریچر آن سکیل 1 ماینس آیس پوینټ ډیوایډډ بای ټوټل ډیویژن از ایکوال ټو ټمپریچر آن سکیل 2 ماینس آیس پوینټ ډیوایډډ بای ټوټل ډیویژن او زه بیا شارټ کټ فارموله داسې لیکم داسې لیکو ګورئ ټي ټمپریچر سکیل 1 T scale 1 minus T ice T scale 1 temperature on scale 1 یا به درکړی یا به نه غواړي او د هغه سکیل کم سکیل چې دا غستره د دې آیس پوینټ ډیوایډډ بای ټوټل ډیویژن ان څه شی ریپرزینټ کوي ټوټل ډیویژن از ایکوال ټو T on scale 2 minus T ice divided by n شاباش دا به زه بیا لیکم فارموله چې کم دوه سکیل په منځ کې ته کنورژن کې نو ته به دا فارموله استعمالې ځکه مې ته ویل چې ګورې لیکچر به شارټ خو انتهایی امپورټنټ به که په دې فارموله باندې څوک نه پوهېږي نو تاسو بیا کنورژن نشئ کولی کنورژن بیا نشئ کولی نو د کنورژن دپاره به زه اوس په هر یو باندې به بیل بیل لیکچر یي وړوکې لیکچر به یې پې دوه به سره اګزامپل یي مطلب یو ځل به د یو نه بل تاړم دا بل نه به واپس بیرته دې ته راړم صحیح ده او دا فارموله به استعمالوم او هر یو کنورژن دپاره به مونږ جدا جدا وړوکې لیکچر ریکارډ کوو چې تاسو پې صحیح پوه شئ آی هوپ چې په دې کې به څه قسم کنفیوژن نه وي که یي نو بلکل تپوس کولی شئ په کمنټ سیکشن کې تھینک یو ویری مچ